السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خدا ٹیم سار وقتی دے مگر پاسی روز وہ سے رپورٹ تھا نو جمال پاس سے غبا اتنی میں بجی کزی گن عمر پاس سے اس تقریبا 6:30 بجے دی وہ بجے پر بس روان شلو گین ٹائم ہے مطلب انشاءاللہ تعالی وہ بس تقریبا ہاں دا بھائی دم دا پپوز ہوئے دا بھائی دا سار وقتی چی کم دینا دا کباب دا وہ شروع کڑے لگیا دا اس کباب کئی مسافر ہے کامیاب ہے مگر پار رکھا تیار ہے ناچے اور ورتا کم کا دکنا نو کی دل بل بل دے شروع گلی دی اور نہ کم ہوتا تے لگیا رے ہا تے چالو دی پکڑ دی جاوے دی اور نے سنس کارے جو تو دین دس جڑے وای چھ مہ سرا نو کیم پاکی ٹماٹر بھی باورچی بس دیکھو بھی کہا پروتی حال تو دیئے ٹھول گاڑی چلی گا نا ستل گاڑی پاو گو رولو دی دکا دی بیا زر دکا ہوئی دکا بیا دی زر دکا ہوئی کاری بیا تارو سوی دمی دفا خوالا مختیار دوائی اپن دوری تے بار ماس نوائی اچھے را کر اچھے دی سکی کسی کی چینی وا جولا بس کباب تیار شخوا سو چاول
دی وکه موږ ورو رسیدو د ریاض ایرپورټ پارکینګ ته ورسو. الکه چې دمیره سره یو راځي ځان باندې پاکړه دغه مری دې شي باندې پټم ځل باندې اټون مخ ته پټا کاړه ځلې راغلی مو ځان یې پاکړه دغه بیګه واه مې ګور مې کینده دغه پاک ته الکه چې کم نه نو وړو پسې مې ډبل دا دا وړو پسې ولې چړلو الکه ته اوس په دې پته لګي نه نه په برابر ما उधर ही होगा कोई चलो उधर वो गाड़ी निकले دا ډرامه خورو راځي دا خدای دې له کبا برابر راځه او دې پیرې دا دې پیرې ځان پاکړ یو خجو خپل ازو نه ویل ټول ټول مرګرو ته څنګه نه ډېر سلامونه او خدای دې پاکستان نصیب کړو امون ته خدای پاک راويستو او بس پدن لګي چې لاس کال پس پدل دوه کشل کال پس په خدای دل په پکې راګي رسپینو کوي دې پیرې باندې سور زر تختی بل پیرې خو جوادو کو نه خري والا تختی لا باندې نه اځیا بله بیره جوادو کو نازي ورخپته بس نور مسافرې نه کوه کم نه نړستړې راوته ملکا مزه الله دې کامیاب کړه زموږ عمر نو اوس روان شو و ته د ایرپورټ د پارک نو وسوځو په لار بس بس خړې راو راځي دا په دې راځل